نن رتا دا زړه سدا سدا سې وې مړه بل وادو کا خو کا مننه شروع کوم پنوم د خدای چې بخون کې مهربان دی هم رحیم دی هم کریم دی ستار دی او رحمان دی شپه ده او دولس بجې دی شپه هم په تېرېدو ده دا د ستاسو درونو بیګانو او دا زمونږ دا واړه ګلالي چې کوم دي آصف شهزاد خیالزاد خیال یارباش عاطف دودو مینه ده چې زه خدای شته چې سترګې مې لګېدل به پروت وم چې کال راته د یارباش راغی وي داسې میلمانه راغلي دي هغو کته ناست دي ټیکالې ته ناست دي خو زه چې زه هغو سره به لوغه نه کینو نو مې ولې نه چې زمونږ دغه جونګړې ته او زمونږ دغه شړل پړل بټګرام ته چې یو کس راځي نو مونږ ورته خامخا هرکلی وایو نو زه تاسو دواړو ته طاهر باچا او آفاق مومند کاشف چغرزه دو ته زه بټګرام ته په راتګ درون هرکلی پخیر راغلی ستړی مشي وایم زما پښتانه وروڼه مردان سیمه چې کوم ده زما نه ډېره خوښه ده ډېره ژوره سیمه ده چې زه دغه د یارباش د په پاڼې د سکرین په شیشه باندې زه نایب صاحب او زمونږ هینګل بیبي چې مردان سیمې سره تعلق ساتي هغو هم دلته موږ سره راتګ کړ دی هغو ته هم زه په دولسي سلام یم امید لرم چې خوشحاله رضا آباد به وي شیرونه به وایو درته ولې چې شپه چې کله پخه شي نو بیا شیرونه خوند کوي که وی د چهارصدې پیخور مردان په کار دي د چهارصدې پیخور مردان په کار دي خټک مومن وزیرستان په کار دي د سواد بنیر او د بډګرام شزلمی تل مې په لار د باچا خان په کار دي مننه د سواد بنیر او د بډګرام شزلمی تل مې په لار د باچا خان په کار دي ژوندون کولو له پیسه ډېره خو ژوند تېرولو له یاران په کار دي ژوندون کولو له پیسه ډېره خو ژوند تېرولو له یاران په کار دي بې هوره سوځي پښتانه مې ربه د رحمت څاڅکي د باران په کار دي په دغه عدم تشدد فلسفه په لاره تلل د هر انسان په کار دي په دغه عدم تشدد فلسفه په لاره تلل د هر انسان په کار دي خانخیله بې له تا نیمګړې یمه خانخیله ستا په شان کسان په کار دي راشه آشنا د لر او بر دواړه سیلونه وکړو دا د تاسو درې وړه ډالۍ وي چې راشه آشنا د لر او بر دواړه سیلونه وکړو چې د کابل او پېښور دواړه سیلونه وکړو نن مانسهره صاحب ټباز زبل ورځ خانپور ته راځه چې اوځو په چکر دواړه سیلونه وکړو نن مانسهره صاحب ټباز زبل ورځ خانپور ته راځه چې اوځو په چکر دواړه سیلونه وکړو نو خار تخبه او منارې کې ګڼ یاران لرم د چار صدې به مازیګر دواړه سیلونه وکړو نوخار تخبه او منارې کې ګڼ یاران لرم د چار صدې به مازیګر دواړه سیلونه وکړو او د ثوابه ټوپه مردان ګرمې وهل یې یاره د ثوابه ټوپه مردان ګرمې وهل یې یاره ال رازه چې د چلسر دواړه سیلونه وکړو دا چلسر زمونږ چې ګم دین ودار وخت باورین نه نو د ثوابه ټوپه مردان ګرمې وهل یې یاره ال رازه چې د چلسر دواړه سیلونه وکړو چې واپسی رځو آشنا په باجوړ به راځو کاشف چې واپسی رځو آشنا په باجوړ به راځو یخ چینی به د ګبر دواړه سیلونه وکړو او دا یو مې زړه دی بل مې ځان د سواد بنیر یادوم وزیر مومن د چکه سر دواړه سیلونه وکړو او منم خانخیله بټګرام د کولاګانو ډک دی منم افاق منم خانخیله بټګرام د خولاګانو ډک دی مطلب مې دا د چې د دلبر دواړه سیلونه وکړو دا د نوی کل مې هر یو ځوان ته رسول غواړي خدایه د آواز مې کل جهان ته رسول غواړي پیغله او نزوان د پښتونخوا په تاسو ویاړ کوي غږ مې د مومن وزیرستان ته رسول غواړي هزار ستا د غیرت شمه ګران اجمل خټک بابا ستا د غیرت چغلا مکان ته رسول غواړي زار ستا د غیرت شمه ګران اجمل خټک بابا ستا د غیرت چغلا مکان ته رسول غواړي او وینه در لدر کما کی مینه در لدر کما وینه در لدر کما کی مینه در لدر کما سنس یو شیر پکې را د یاد شو چې زیر می در باندې پښتانه د نن یو شوی دی زیر
زیر می دربان دی پختانه دنن یو شوی دی دا فخر افغان باچا خان تر رسول غواړي او وینه در لدر کما کی مینه در لدر کما سن س خان خیلا خپل جانان تر رسول غواړي دل ته یو سړی دی جی خته غسنس پر لید جی تا ته زکه وایما ستاسو گوانډې دی جی مانه جوړوړې دی خته غسم پیری دی جی هر وخت برید خنجک لري خ پختون زلمه دی جی دا خو زما وینه ده دا خو بنیره دی جی ولی بخسته نوی مړه چې سواته دی جی ولی بخسته نوی مړه چې سواته دی جی دا د میرویس خان بچه دا عجب خانه دی جی هم د بارمشاه بابا دا ترزن نسه دی جی لر دی او کبر دی او جی بچه خانه دی جی لر دی او کبر دی او جی بچه خانه دی جی او یار منن راغله دی زړه مې په خورې دی جی او زما د ژوند خایس اسف شهزاد او زما د ژوند خایس دغه توریاله دی جی او بیره تا نستا خان خیل نمر نه ژوند دی جی نمر نه ژوند دی جی تیر هغه دوران که در نو غاړم خیالا تیر هغه دوران که در نو غاړم نورابکه هغه قدردان که در نو غاړم نورابکه خدایا میرویس خان یا عجب خان یا بارمشاه بابا خدایا میرویس خان یا عجب خان یا بارمشاه بابا بیا په دې جهان که در نو غاړم نورابکه اخرم در تقسم چې نه تیریږي بې له یاره د ژوند خدایا یو انسان که در نو غاړم نورابکه خرم در تقسم چې نه تیریږي بې له یاره ژوند خدایا یو انسان که در نو غاړم نورابکه نن د فرنګي بچی هغه نه لا زیات شوی دی عاطف نشته دلته خو عاطف ته ډالۍ وي چې نن د فرنګي بچی هغه نه لا زیات شوی دی ربا باچا خان که در نو غواړم نورابکه نن د فرنګي بچی هغه نه لا زیات شوی دی ربا باچا خان که در نو غواړم نورابکه او چا ویل خان خیلا ستا خبرې ملغلری دی چا ویل خان خیلا ستا خبرې ملغلری دی ما وی خوشحال خان که در نو غواړم نورابکه یو دوه شعر دي چې دا دغه خیال زده خیال ما سره و زه مونږ باجوړ کې وم چې ما څه ولیدله نو یو دوه شعر مې لیکلو چې اه چې ستا د خولې نه رابهر شولو اه چې ستا د خولې نه رابهر شولو زړه زما سینې نه رابهر شولو زه د مکتب ورکې ولاړم یار د مکدین را بهر شلو او زبور لدین خستاو کما دیک چرته دین را بهر شلو ایو غزل برته و مچ کشف ته دی ډاله وی چی اومنا دغوغا خوخوغا اومنا دغوغا خوخوغا تشرتا کاتوغا خوخوغا اومنا چنمنه جممنه اومنا چنمنه جممنه خوخ خپل د جړو کا خو خو کا او تایر راچا نن رتا د جړو صدا سدا سی وي نن رتا د جړو صدا سدا سی وي مړه بل وادو کا خو خو کا مننه نن رتا د جړو صدا سدا سی وي مړه بل وادو کا خو خو کا نوې د شیر دي چې زما دغه فیضا چا ظالمانو کړه بدرنګ زما دغه فیضا چا ظالمانو کړه بدرنګا امیانو کړه بدرنګا کمولیانو کړه بدرنګا او هر څوک پکې تنگ دی زکا هر څوک ترینه کرکه کړي هر څوک پکې تنگ دی زکا هر څوک ترینه کرکه کړي دا ګل ګل پختونخوا چا کافرانو کړه بدرنګا او دا داسې سرببره دا داسې تایره دا داسې سرببره خړپړه لیوانۍ نه وه ښایسته سپینې سپوږمۍ دغه پیریانو کړه بدرنګا امیانو کړه بدرنګ کمولیانو کړه بدرنګ سندرې د ژوندون مسریام وې دا زګه سندرې د ژوندون مسریام وې دا زګه کاشفه بدنام شمه بدنام ته بدنام وې دا زګه سندرې د ژوندون می سریام وې دا زګه بدنام شمه بدنام ته بدنام وې دا زګه دا فخر کړم په ځان چې زه پښتون یم افغان یم د تور ته می تک تور په تور ماخام وې دا زګه دا فخر کړم په ځان چې زه پښتون یم افغان یم د تور ته می تک تور په تور ما هم وې دا زکه او دا خلک د فیرنګ غلامان دی پاتې شوی افاق
دا خلق د فیرنګ غلامان دی پاتې شوی د ما ورته غلام ابن غلام وې دا زکا دا خلق د فیرنګ غلامان دی پاتې شوی د ما ورته غلام ابن غلام وې دا زکا زرباز د مخونو رنگ بدل بشو میفل کې چې ما به د خوشحال بابا کلام وې دا زکا مننه زرباز د مخونو رنگ بدل بشو میفل کې چې ما به د خوشحال بابا کلام وې دا زکا خانخیل پسر اغست مدام غم د خپل خاورې خان خیل هر ځای نغمه د پختون قام وې دا زکه بدنام شوم بدنام تم بدنام وې دا زکه یو دوټه په ایزر ته ډلې کوم او به وبس کو سما شکر د خوګه دا سما شکر د خوګه دا خغون د منډالو چدا چې د کابل د پختانه دا په ویر جړه زکه اخته دا کډی باری کی د کابل په لورې زینا کینه زما د در درمانه وگرا تکی د پما گرانا زما گلاب گلاب جانانا قسم د مرم بیلتانا د خدای د پار رانا و نخل لاسنا مننه خان خیل استاس ور تخیال له د کم تصویر جوړ په دیوال دی د مصور د یو کمال دی چې په لنده زن شین خال دی سترګونه اوخ کې راضی خال ورانه وینه ډیر مننه د بټاګرام په پښتنه خاور ومنه خان خیل صاحب ته په مینه باندې صابر صاحب یو دوه شعرونه وایي مدام سنسار وي په صابر غریب مې زړه هم سوځي مدام سنسار وي په صابر غریب مې زړه هم سوځي څومره سازه ده پر اختیار د زړه خبرې